جیسون ابراهیم چینل کې تاسو ته هرکلی وایو. په دې معاشره کې ډېرې داسې خبرې وي چې هغه ویل کېږي یو څه خو حقیقت یې بل څه وي. د دې ازو متعلق به تاسو دا خبرې اورېدلې وي چې د دې 8 کروڑه روپۍ قیمت دی، د دې 10 کروڑه روپۍ قیمت دی. په کرکټ کې وغیره خلک داسې ولګي، هلکه خیال کوه په 8 کروڑه ولګېدې. داسې ګپ شپ کې په جوکس کې به تاسو دا خبرې اورېدلې وي چې ما سره 8 کروڑه روپۍ قیمت دی. دا تاسو ته چا ویلي دي چې د دې 8 کروڑه روپۍ قیمت دی، د دې 10 کروڑه قیمت دی؟ په دې څوک څه کوي؟ دا تا نه څوک اخلي؟ د دې ټرانسپلانټ کېدلی شي؟ شرمېږئ مه. دا خپلې موږ ورته ساده زبان کې اګۍ وایو، دا خپلې اګۍ په شکور کې راواله او یو 200 ملکونه دي، په دې 200 ملکونو کې وګرځه، په کوڅه وګرځه، اګۍ والی. تاسو ته که یو مسلمان، یو سیک، یو هندو راووتو د کوڅې نه، د کور نه، چې ماما اګۍ په څو خرڅی، او ته ورته وایې په 8 کروڑه، یاره په 1500 کم 8 کروڑه راکړه. زه واله مړه بس په ګرمۍ کې ګرځم. تاسو نه که یو سړي د اګیو غوښتنه وکړله، د دې پرایس یې درنه وغوښتلو، نو راشي د سونو ابراهیم د هر څه دا چینل یې منلې ستاسو شولې. دا فضول خبرې دي، دا بې قیمته خبره ده. د دې شي هیڅ قیمت نشته ده. د دې لیکچر نه پس چې تاسو ته د دې خبرې دا ځان کې ذهن کې وساتئ دا خبره، چې بیا دا محفل کې داسې خبرې ونه کوي. د دې شي هیڅ قیمت نشته ده، نو پرایس. ستا دپاره دا د عربونو روپۍ سیز دی، خو زما دپاره ستا دا سیز بې قیمته دی، هیڅ قیمت یې نشته دی. د بل سړي دپاره د زړه ډېر قیمت دی په میډیکل لیبارټرۍ کې یا په میډیکل بزنس کې، په ریسرچ کې، په کډنیز، نورو ټولو اعضا قیمتونه، ځکه د دې زیاتر په دې کې ټرانسپلانټ کېږي. خو د دې شي څوک ټرانسپلانټ نه کوي. ولې نه کوي؟ ځکه یې نه کوي، ګورئ ورته د الفاظو ته، چې دا شی چې په کوم ګوتۍ کې پرتی دي، دې ته ویلی شي ټیسټیکلز، ورته ویلی شي ټیسټیکلز. ټیسټس ورته هم ویلی شي، دواړو اګیو ته ټیسټس ویلی شي، او چې یوه اګۍ وي نو بیا ورته ټس ویلی شي. IS دلته کې ES دی، دا دواړه او دا یوه. دې کې جوړیږي څه شی؟ په دې کې جوړیږي سپمز. اوس فار ایگزامپل موږ به ستاسو ومنو ځه چې دا دې ټرانسپلانټ کېږي، دا په 8 کروڑه روپۍ دي. دا یو سړی دی، دا غواړي چې یاره زه د 8 کروڑه پیسې ګټل غواړم. دې سړي اګۍ خرابې دي، نشته ده، وتې دي ده نه. دا سړی ته خپلې اګۍ ورکوي، نو په ده کې چې سبا سپمز جوړیږي، ځکه چې اګیو کې خو سپمز جوړیږي، په ده کې چې سبا دغه سپمز جوړیږي، نو دا به د چا وي؟ دا خو د دې سړي دي. او سپم څه شی کوي؟ د نسل لپاره اوبه تیاریږي. نو دغه د چې کوم نسل پیدا کیږي، دا خو د ده نه دی، دا د دې سړي دی. نو دا ډېر غټ ایتیکل کنسرنز دي په دې کې، اخلاقي، مورلی، مذهبي لحاظ سره دا ایلیګل دی، دا نشي کېدلی. اوس به زه تاسو ته وایم چې د دې څومره ټرانسپلانټ شوي دي، خو دا خبره په ذهن کې یاد ولرئ چې د دې ټرانسپلانټ هیڅوک نه کوي. دا نشي کېدلی، ځکه چې دلته کې خو سپمز هلته کې ایکسچینج کېږي. مطلب دا چې په دې سړي کې چې څومره هم سپمز جوړیږي، دا څومره هم وخت تېروي، نو په ده کې د نسل لپاره چې کومې اوبه دي، یا د ده نه دي، یا د بل چا دي. نو داسې په دې دنیا کې داسې څوک انسان شته دی چې هغه وغواړي چې یاره زما چې کوم بچي دي دا د بل چا نه وي، ځکه چې اوبه خو د ده دي. لہذا دا الټه پلټه خبرې دي، دا هسې چا ویلي دي، مشهوري شوي دي، نو خلک وایي د دې 8 کروڑه قیمت دی او د دې 12 کروڑه قیمت دی. دا فضول خبرې دي. صحیح شو. په یو ریسرچ سنټر دی په امریکا کې چې هغې ته ویلی شي جان هاپکینز میډیسن. ټیک شو. دا ډېر لوی ریسرچ سنټر دی، په دې کې ډېره غټې اپریشنې کېږي، ټرانسپلانټ کېږي. هغوی د دې شي ټرانسپلانټ کړی دی، ډېرې کړي دي. د دې د ګوتۍ چې کومه ده، ګیر چاپېره چې کوم سکروټم ورته ویلی شي، د دې ټرانسپلانټ یې هم کړی دی. خو دننه پکې چې دا کومې 2 دانې پرتې دي، د دې 2 دانو ټرانسپلانټ هېڅوک نه کوي، نه یې څوک کولی شي، نه یې څه فایده شته، نه یې څوک ځان ته اچوي، نه یې څوک ورکوي. لہذا دا غلطې خبرې دي. اوس راځو لږ غوندې تاریخي لحاظ سره چې تاسو وګورئ، نو په تاریخ کې د دې 3 سکسسفل ټرانسپلانټ شوي دي، 3 ځله ټرانسپلانټ شوی دی انساني تاریخ کې. دا آیډیا چا راړله؟ دا آیډیا یو ډاکټر راړله چې د هغې ډاکټر نوم دی لیډسټن. دا ډاکټر دی. وخت څه دی؟ وخت دی 1914. د دې ډاکټر عمر څه دی؟ د ده عمر دی 55 کاله.
اوس دا په خپله ډاکټر دی، سرجن دی، ریسرچر دی، یورولوجیسټ دی. ده ووایي چې زه که د خپلو اګیو کې اکسچینج وکړم، یعنې د بل چا اګۍ په ځان کې دننه واچوم، نو کیدای شي چې ما کې مردانګي سیوا شي، زه واپس ځوان شم. نو یو کار یې وکړو. کار یې داسې وکړو چې یو هلک خودکشي وکړله، د 18 کالو هلک دی دا یو، د خودکشي وکړه. دغه دا ډاکټر چې کوم دی لیټسټن، دا ورلو په 18 غنټو کې دننه نه د ده نه دواړه اګۍ راکاټ کړي، نه د مړ هلک نه. او دی خپلې اګۍ دي د دغه ډاکټر، او د یوه اګۍ د دغې هلک نه یوه اګۍ راواخیستله، او دلته کې په خپله هم لګیا دی، لوکل انستیزیا ځان ته چړاو کړي ده، یو ملګری بل هم ورسره دی. نو د دغو اګیو نه یوه اګۍ ځان ته چړاو کړله، درېیمه چې کوم اګۍ ده دا وه. نو دا د 3 اګیو والا ډاکټر و. خو چې داسې یو 8 ورځې تېرې شوې، 5-6 ورځې، 8 ورځو کې نه دې ډېر ظالم درد راواخیستلو، وپړسېدو دا ټول سکروټم، سویلینګ پکې وشو، ایمیون ریسپانس راوچت شو، خپل فوج راوچت شو چې دا د څه شی راچولي دي، خدای دې تباه او برباد نه کړه، دا داسې کار څوک کوي. دلته کې درد شروع شو. بیا دغه ډاکټر زر ولګېدو، دغه اګۍ د ځان نه واپس ویستله، څه ووتله، څه پاتې شوله، دې ځای کې ډایجسټ شوي وه. خو دې ډاکټر دا دعوه کړې وه چې وایي په ما کې هغه احساسات، زما هغه جذبات ما ته واپس رالو د دې سرجري نه پس. دا د دعوه کړې وه چې داسې کېږي. ورسره چې کله دا د ځان نه ویستل، نو بیا د یو بل پریکټس هم شروع کړو. لیونی و. دغه اګۍ چې کومه ده د دې نه ټوکړې کټ کړلې، لکه د پیازو غوندې کټ کړله، د الوګانو غوندې سلایسز چې کوم دي، یو څو ټوکړې راواخیستلې، او ځان ته دغه ډاکټر ځان ته په دې سینې کې دننه دلته کې دې علاقو کې ګرافټینګ وکړو. د دې اګیو ټوکړې پیسز چې کوم دي، 8 پیسز دلته په چست باندې ولګول، او دې ټوکړو ته اوس وایي څه شی؟ چسټیکلز. اګیو ته وایي ټیسټیکلز، او چې په سینې د پاسه کومې د ټوکړې ولګوي د اګیو والا، نو دې ته وایي چسټیکلز. خو دا د سپم دپاره د نه وي اچولي، چې کنه ما ته په سینې کې سپمز جوړېږي، ټیسټوسټیرون دپاره اچولي وي چې دغې ته به بلډ سپلایي شروع شي، رګونه به جوړ شي، ډیفیوزن په ذریعه باندې به دته خوراک ننوځي دې سلایسز ته، او ما ته به ټیسټوسټیرون جوړېږي. ټیسټوسټیرون یو هارمون دی چې دا په انسان کې مردانګي راولي. نو ده بیا دا وایي چې زه ما کې د ځوانۍ هغه اثرات دوباره راغلی. خو وروسته بیا چې کوم میډیکل ریسرچرز هغه وایي چې دا ډاکټر هسې وایي، دا ګډې وډې وایي، دې ته پلیسیبو افیکټ ویلی شي. پلیسیبو افیکټ چې څه وي نه، او هسې ستا یو عقیده جوړه شي، یو یقین دې جوړ شي چې زه ټیک شوم، ما کې چینج رالل. لکه زه تا ته اوس هسې ته ما ته راشي، یاره په دې ځای مې درد او څه شی راکړه، زه اوس تا ته هسې اوبه درکړم، تشې خالي اوبه، هېکې هېڅ هم نه وي، ته واله دې سره به ټیک ټاک شي، 15 منټه کې ګوره ته به ټیک شي. او تا هغه اوبه وڅکلې، خو تا دا بلیف و چې یاره دې کې به څه وي، دا سړی چې ما ته راکوي دومره به ټینګه راته ووایي. ته چې دغه اوبه وڅکې هسې 15 منټه پس، هسې به تا ته له غوندې فیلینګز راځي چې ما کې چینج رالو، زه ټیک شوم. دې ته پلیسیبو افیکټ ویلی شي. نو دغه ډاکټرانو وایي چې دې ډاکټر ته پلیسیبو افیکټ باندې دا کار ټول شوی دی که نه، لکه دته یو پلیسیبو اثراتو پکې، نو ځکه ده ووایي چې ما کې مردانګي راغلي، حالانکه چې مردانګي د دې د وجې نه وه راغلي، داسې هېڅ نه و. دا د په ځان باندې ایکسپریمنټ کړی و. وروستو بیا د دې لپاره لوندې هغه جوړه شوه، ریسرچ شروع شو په دې باندې، د دې ټرانسپلانټ باندې. په 1980 کې د دې یو سکسسفل ټرانسپلانټ وشو، یو کامیاب ټرانسپلانټ وشو، کامیابۍ سره دا کار وشو. څنګه وشو؟ یو ډاکټر دی، د هغه نوم دی سیلبر ډاکټر دی. د 13 کالو 2 جوړه رونه دي، په هغې کې د یو ورور اګۍ نشته ده، مکمل دواړه اګۍ نشته ده. دغې کنډیشن ته ویلی شي انورکیا. د ډیرو خلکو، د بعضې خلکو یوه اګۍ وي، نیچرلی پیدا شي، دا هم کنجینټل راځي، یا چرته کې انفیکشن وشو، اپریشن وشو، یا په ډز څوک ولګېدو، څه واقعه وشول، هغې د وجې د دواړه اګۍ لاړې خرابې شولې، والوتلې، یا دا پیدایشي کنجینټل مسله راغله، بې اګیو پیدا شو، دې ته انورکیا ویلی شي. د ډیرو خلکو یوه اګۍ پیدا شي، د بعضې خلکو داسې کیسونه وي، هغې ته ویلی شي مونورکیا، یا مونورکیډیزم ورته ویلی شي، مونورکیزم. دا کنډیشن راشي اکثر، دا هم کنجینټل وي، یوې اګۍ سره کس پیدا شي. فرټیلیټي لحاظ سره، سپرم پروډکشن لحاظ سره، ټیسټوسټیرون لحاظ سره دا بالکل اوکې ده، نورمل ده، څه مسله نشته ده، خو یوه کارخانه ده، یوې کارخانې سره پیدا شوی دی.
دا ټوینز چې کله پیدا شوي د 30 کالو عمر دی، په دې کې د یو ورور دواړه اګۍ نشته دی، انورکیا ده. نو دوی دواړو منځ کې میوچول اګریمنټ و، خپلو کې رضامندي وه، د یو ورور یوه اګۍ د بل رور ته ورکړه چې هغه سره اګۍ نشته ده. نو ده ته یوه اګۍ چړاو کړله او د دغه رور بیا 15 بچي هم وشو. دا په تاریخ کې سکسسفل ترانسپلانټ شوی دی. د اګیو په 1980 کې سیلبر دا ترانسپلانټ کړی دی، دا ډاکټر دی او دا دوه رونه دي د 13 کالو او دا اپریشن ښه په کامیابۍ سره شوی دی. ورپسې بیا یو بل ترانسپلانټ رالو 1980 کې 2 کاله پس بیا یو بله جوړه رالاله چې د هغې 36 کاله عمر دی، دا هم دواړه رونه دي او دا ښه کیس دی. یو ورور پکې څه شی دی؟ انارکیا ده، اګۍ نشته ده. نو دا بل رور ورته یوه اګۍ ورکه، هم اخکه ډاکټر دی، سیلبر ډاکټر دی، دا کار ده کړی دی. او دریم چې کوم کیس دی هغه په 2019 کې شوی دی، دا هم د جوړه رونو په منځ کې شوی دی او دا هم یو کامیاب اپریشن شوی دی. نو په تاریخ کې صرف 3 داسې اپریشن دي چې دا کامیاب شوي دي، دا شوي دي او کامیاب دي او د جوړه رونو په منځ کې دي، د اګیو د ټیسټیکل ترانسپلانټ شوی دی. دا نور خبرې ستاسو ګوره ټولې فضول دي په دا محفل کې چې د بعضې خلک خبرې کوي. اوس یو سړی پیدا شو د یوې انډې سره، یا د هغه انډې بیخي نشته ده، دا هم نه دا شته او نه دا شته. نو کوسمیټک پرپس دپاره، د جسټ لک دپاره، چې بس شیپ درکې تا ته یو هغه فیزیکل اپیرنس چې ورته ویلی شي، هغې دپاره یوه پلاستیکي اګۍ ورته ور واچي، د ګوتۍ ده، دا دغه ګوتۍ ده، دې کې یوه اګۍ پرته ده. نو دلته سیلیکون میډ پلاستیکي اګۍ ور واچي چې دې ته ویلی شي ټیسټیکولر پروستیسز ورته ویلی شي. ټیسټیکولر پروستیسز یعنی پروستیټک اګۍ ده، پروستیټک یعنی پلاستیکي اګۍ ده، د بهر نه تا ته یو کیمیکلی میډ اګۍ در واچوله. د څه شي نه جوړه ده؟ د سیلیکون نه جوړه ده، د سیلیکون نه جوړه. ښه، د دې اګۍ اوس د سپم سره څه کار نشته ده. تاسو ته ما وایي صرف هسې خوبصورتۍ دپاره چې انسان لغونې سایکولوجیکلی سټیبل شي چې یاره زما یوه اګۍ ده. نو دته دا پلاستیکي څنګه چې د پلاستیکي سترګې کار دی صرف لوک دپاره، دغسې د دې هم کار دی. نه د دې د سپم سره کار شته، نه د دې د فرټیلیټي سره کار شته، زرخیزۍ سره، ځکه چې دا خو سپم خو نه جوړوي، هېڅ هم نه جوړوي. نه د دې د بلډ سره کار شته، وینې وغیره سره هېڅ هم کار نشته، صرف هسې پرته ده لوک دپاره. کمپلیکیشنز هم پکې راتللی شي، دلته کې پړسوب هم راتللی شي، درد هم کولی شي، د انفلیمیشن، د ټول خطرات په دې ځای کې وي، ریجکشن امیون ریسپانس در باندې راوچتېدلی شي، دا څیزونه وي. خو دا به جسټ هسې لوک وي او دې ته ویلی شي ټیسټیکولر پروستیسز او د اګۍ ته ویلی شي پروستیټک ټیسټیکل. د بهر نه د کیمیکلی میډ اګۍ ده، د انسان دا نیچرل اګۍ نه ده. لہذا دا میت دی، دا هسې یوه خبره ده چې مشهوره کړې ده 8 کروړه 10 کروړه، د دې هېڅ قیمت نشته دی. ستا دپاره دا د عربونو روپوسیز دی، خو بل سړی درنه نشي اخیستلی، نه ته چاته ورکولی شي، که ته مړ هم شي څوک یې دنه نه اخلي، ځکه چې په دې کې جوړیږي سپمز او د سپمز نه جوړیږي بیا د مستقبل والا بچي، او دغه بچي بیا د اخکې کس دي چې د چا نه ته اګۍ اخیستې دي، او داسې هېڅوک کار نه کوي. په دنیا کې داسې یو کس نشته دی چې هغه داسې کار وکړي چې هغه بچي دي د بل چا نه وي. صحیح ده؟ دا غلطې خبرې دي. ګورئ بسونه ابراهیم افیشل یوټیوب چینل. تھینک یو ویری مچ.